الله رسول فرمای وای چې کله یو سړی پر مانځه ولاړی څوک د دوه مخته تیرې دی که سترا درولې د سترې په او خاطر څو پروا نه لري یا سترا نه درولې د غسی یو سړی ستاو مخته تیرې دی د الله رسول فرمای می پرېږدا منعک تاسو په حرم کې لیدلی دا شلا سترتهونه سم منعک چې نه پر مانځه ولاړی کنه من کې دی ټاله وهلې فزور دا چې ووهه دون قدر چې ستالمنز خراب نسی او کچیر د الله رسول فرمای بیا لټینګ دی کې جنگ کوي جنگ سره وکړه ولې دا شیطان دی دا څنګه د نماز یو مخته تیریږي دا څنګه یو سړی د الله رب العزت په دربار کې ولان دی دی دا هغه مخته تیریږي د الله رسول فرمای جنگ سره وکړه زموږ ته په معاشره کې دا شی نستا صرف یو عالم به دا شی وکړي او تبلیغي به وکړي په عربو کې دا شی به خېر دی ته چې کله تیریږي پر دا سینه دی ووی شاته سه کته بیانت کې دی بیا دی پسې ووی د الله رسول فرمای ولی وای دا شیطان دی کته ونه خبر د خبر کې دویم ور به چیشته پاره تیریږي مقابله ور سره وکړه الله رسول فرمای ها کدی دون مقابله ور سره وکړه کرس جنگ سلو صفات سو ناری شو لمز دی ولاره ختم سلو خو لیکن اتا چې کم کار وکي هغه دې شکار وکي د الله رسول فرمای چې سړی ستال منځ در خرابوي هغه سړی چې دی هغه تا منع کوي